chesa manga tanzi sazi pasar bande nakarasi kuda da khwas control runta chesa manga tul runa har yow ror da koshish ki che kam da ke ta be de rahi ki ka kam ror ne mani no aga sar bana jan ko aga bas ba biya biya so biya ba wata yow che bai ta zaman rori aw tarasha zaman sa pade gadwanti ki sar warka manga da tanzim sazai da maqsad de che sape qom ra yozay shi aw da yow bal sa ittifaq aw ittihad aw da de baniyaton zanu basi wasa zaman pa kam kasan ki che ikhtilafat de che zaman kam masharan di aw kam kuya halak de aw ila che waqi ta ki ni che kam cha ki ghati aw ghatiyan u basi no za tul sapota da khwas ko che kam daga اوری او که کمې ناوري نو زه ورته دا خواس کوم چې وایي زمونږ خلک ټول دا تعصب ورکوي چې ساپې اتفاقیږي نه نو ساپې یو داسې قام دی د هغې ډېر غټ تاریخ دی او زمونږ ساپې به انشاءالله ټول په اتفاقیږي او په اتفاق شوي دي په ټوله دنیا کې ساپې راپاڅېدلی دی او د خپل ورور دپاره منډې ترلې وهي او د خپل ورور خدمت به کوي زه ټولو سابو ته دا خواست کوم چې راپاڅي او زمونږ سره په دې ساپي قوم اتحاد چې کوم شروع دی په دې کې شامل شي او زه بیا بیا د ټولو سابو د خپلو ملګرو د خپلو کشرانو د خپلو مشرانو د ټولو شکریا ادا کوم چې دوی راغلي او زمونږ سره یې دلته دومره وخت واړو او زمونږ نه چې څومره کیدای شي که دا د زمونږ په دینه باندې د چا کار کېږي او که زمونږ په مال په جان په هر قسم وخت چې د چا کار کېږي نو هغې پورې به زه منډه وهم او د نورو کسانو به انشاءالله کوشش کوم چې ټول منډه وهي.